نایف چړې ته ویل کېږي د په آخر کې اف ای راغلی دی نو اف ای به ډراپ کو د دې په ځای به وي ایس ولګو او وایو نایفز کوم لکه سیزرز دا ځکه جمعي که تاسو وګورئ نو دوه بلیډونه یو بل کې داسې یو ځای شوي وي داسې نو دې ته سیزرز وایي اوس که دې نه زه دا یو بلیډ لرکم بیا ورته څوک قینچي نه وایي نو قینچي وي داسې چې هغه به دوه بلیډه یو ځای سیزرز نو قینچي به ورته ویل کېږي دا به سیزر نه وي بلکې سیزرز اخر کې به خامخا موږ څه لګو اس به ورسره لګو آرمز ویل کېږي خیراتونو ته دې سره همیشه اس یوز کېږي میتھډ نمبر 3 د سینګولر نه پلورل جوړولو لپاره دریم میتھډ دا دی کله چې یو ورډ د هغې اخر کې وای راغلی وي او د هغې نه مخکې کانسوننټ وي نو دا وای به ریمو شي او د دې وای په ځای به آی ای اس ولګي نو د دې سینګولر نه موږ سره پلورل جوړ شي دا دریم میتھډ دی لکه فار ایگزامپل آرمی د آرمی اخر کې وای راغلی دی مونږ د دې نه جمع جوړو نو د وای نه مخکې څه دی ام کانسوننټ دی که نه نو دا وای ته څه که ریمو کا او آی ای اس زیاتي که څنګه به ووایې آرمیز بل اگزامپل ته وګوره ډیوټي اخر کې پکې وای دی مخکې دی ټي دی ټي کانسوننټ دی وای ته ریمو کا آی اس ولګوه څنګه ووایه ډیوټیز فلای مچ ته ویل کېږي د دې نه به موږ وای ډراپ کو ځکه مخکې ته ایل دی کانسوننټ دی وای به ډراپ کېږي آی اس په لګي څه به ویل کېږي فلایز سټوري وای ریمو کا مخکې د آر کانسوننټ دی آی اس ولګوه څنګه ووایه سټوریز د تھرډ میتھډ سره دا خبره هم جمع کا چې کله یو نون په آخر کې وای راغلی دی خو مخکې د کانسوننټ نه دی بلکې واول راغلی دی واول لیټر نو مونږ به دی وای بیا به داسې نه کوو چې وای ریمو کو بلکې دی وای سره به مونږ سمپل اس ولګو نو جمع به جوړه شي لکه فار ایگزامپل بوای ته بوای ته سوچو کې د بوای په آخر کې وای دی که نه مخکې ته سره راغلی دی او مونږ سره یو واول لیټر دی نو دې ته وجه مونږ دا وای نه ډراپ کوو بلکې دې سره ډایرکټ اس لګو څنګه وایو بوایز نور ایگزامپلز ته وګورئ لکه ډے د ډے په آخر کې وای راغلی دی مخکې ته ا واول دی نو د دې ته وجه دې سره صرف اس لګو څنګه وایو ډیز ډنکی د دې په آخر کې وای راغلی دی مخکې ته ای دی هغه خپل واول لیټر دی نو صرف اس ولګوه ډنکیز ټوایز وای دی مخکې ته او واول راغلی دی نو سمپل اس ولګوه څنګه به وایې ټوایز تاسو به انشاءالله به دې پوه شوې میتھډ نمبر 5 پنځم میتھډ دا دی چې کله ته یو سینګولر په آخر کې اف راغلیو یا اف ای راغلیو نو دا اف او اف ای به مونږ ډراپ کوو او دا به مونږ د دې په ځای به وروړو وی ای اس نو د سینګولر نه مونږ سره پلورل جوړیږي لکه ایگزامپل ته وګورئ لکه کاف ویل کېږي بچړه ته وایي بچې نو د دې په آخر کې اف راغلی دی د دې جمع جوړو نو اف ډراپ کا او د دې په ځای باندې وی ای اس ولګوه څنګه به وایې کافس نو دا جمع شوه نایف چړې ته ویل کېږي د په آخر کې اف ای راغلی دی نو اف ای به ډراپ کو د دې په ځای به وي ایس ولګو او وایو نایفز نور ایگزامپلز ته وګورئ لایف اف ای راغلی دی ډراپ یې کا وي ایس ولګوه لایفز وایف اف ای راغلی دی اف ای ډراپ کا وی ای اس ولګوه وایا وایفز تیف په آخر کې اف راغلی دی اف پر ډراپ شي او دې کې به ولګي وی ای اس نو څه به وي تیوز نو دا سمپل رول شو پنځم نمبر میتھډ سره به دا خبره مو یاد ساتو چې څه ورډز داسې شته د دې رول نه خلاف استعمالیږي نو هغه به موږ یاد ساتو چې دا کم ورډز دي چې د دې رول خلاف دي مطلب اخر کې اف یا اف ای راغلی دی خو هغه ډراپ شوی نه دی بلکې سمپل اس وسره جمع شوی دی هغه یو څو ورډز دي لکه چیف په اخر کې اف دی د دې نه جمع جوړی چیفز سمپل اس په ولګي ګلف سیکنډ ورډ ګلف دې سره موږ اخر کې صرف اس لګو ګلفز روف اف راغلی دی سمپل اس ولګوه روفس وایا سیفس او گریف خفګان ته وایي سار وته دې سره سمپل اس ولګوه گریفس نو دا د دغې مخکیني رول نه خلاف دي یو څو ورډ به سره یاد ساتئ نو دا زموږ هغه 5 میتھډز د هغې په ذریعې باندې یو ریګولر نون کې چې کله هغه سینګولر و د هغې نه موږ پلورل جوړو هغه 5 طریقې موږ زده کړې
irregular nouns دې ته ویل کېږي چې هغه irregular یعنی د رول مطابق نه وي دا غیر سنگولر نه چې پلورل جوړ شوی هغه ته هیڅ رولز لحاظ نه کوي لکه سمپل غټ اگزامپل دی مین الګا دا مین چې کله سنگولر دی جمع ته جوړو اس په لګو مینز وینه غلط وي خا ای اس په لګو مینز تاسو بوایو وای سم بکی نشته ده روره دا بدلیږي نو irregular کې داسې کاری دا بیات ساته چې کله پکې واول بدل شي کله په اخر کې د دې ان راشي او کله به ان ای راشي لکه فور ایگزامپلز دي تاسو ګورئ ایگزامپل ته لکه چایلډ ته دې جمع چې دا چیلډرن ده مګر دا irregular دا سرول نه دی چې ار ای ان ولګي یاره بس انګریزانه وای مونږ هم وایو چیلډرن irregular دی مین نو من شو ومن د دې جمع راځي women دا پرونانسیشن مې یاد ساتئ دا څه دي women و من نه دی بلکې څه دي women دا او دلته ته ای غونته आवाज ورکوي women foot جمع راځي feet mouse جمع راځي mice ox جمع راځي oxen مثلا رولز مطابق نه دی tooth غاښ ته وایي جمع راځي teeth څه رولز مطابق نه دی لاس سپګی ته ویل کېږي جمع راځي لایس برادر چې دی دا اوس ناشنا ورډ دی د دې دوه قسمه جمع دي یو هم ریګولر یعنی برادرز تاسو اورېدلی دی او بله جمع ده بریټن دا هم د دې جمع استعمالیږي نو دا د رولز مطابق نه دی هغه د رولز خلاف جمع شوه او برادرز د رولز مطابق جمع شوه 3 points دا به یاد ساتي او دا لغونته ایڈوانس خبره ده خو زه د نون د سبق سره پوره کونو د نون به ډیر زیات کنسپټس تاسو کلیر شي ان شاء الله پوینټ نمبر 1 دا به یاد ساتي چې س نونز داسې دي چې هغه دی په هغه بستاغي سنگولر نشته دی هغه پلورل یوز کیږي په پلورل سنس کې دا غي استعمال راغلی دی لکه دا ایگزامپل دا کیټل ورډ چې دی دا بخپل هم دغه رنګي پلورل سنس کې یوز کیږي د دې سنگولر نشته دی like example دی his cattle are grazing in the field are grazing ګورئ are grazing ګوي the his cattle are grazing نو cattle دلته plural sense کې یوز شوی دی او دا simple plural کې یوز کیږي د دې singular نشته دی people چې دی دا word داسې نه دی چې دا singular دی د plural جوړو نه بلکې دا ډیرو کسانو ته ویل کیږي people او دا plural sense کې یوز کیږي swine خنزیر ته ویل کېږي نو دا سواین ورډ چې دی دا د خنزیرانو لپاره راځي او د دې داسې پلورل نشته دی لکه فار ایگزامپل زه ویم these swine belong to an old lady دا خنزیران چې دی د دوی یو اولډ لیډي سره د هغې سره ریلیشن دی دا د هغې دي نو دې اگزامپل کې که ته وګورې نو په دې کې دا سواین ورډ چې دی دا خنازیرو ته ویل کېږي او دا پلورل سنس کې یوز کېږي پوینټ نمبر 2 څه شیزونه داسې دي چې هغه همیشه پلورل فارم کې یوز کیږي او دا نوم وي ته یو سنگولر شیز لپاره لکه فار ایگزامپل سیزرز یو قینچي ته ویل کیږي خو دې سره همیشه اخر کې اس دی سیزرز نو دا همیشه داسې یوز کیږي اس تاسو ځین په کلیر کوم لکه سیزرز دا ځکه جمعي که تاسو وګورئ دوه بلیډونه یو بل کې داسې یو ځای شوي وي داسې نو دې ته سیزرز وایي اوس که دې نه زه دا یو بلیډ لرکم بیا ورته څو قینچي نه وایي نو قینچي وي داسې چې هغه به دوه بلیډه یو ځای سیزرز نو قینچي به ورته ویل کېږي دا به سیزر نه وي بلکې سیزرز اخر کې به خامخا موږ څه لګو اس به ورسره لګو دغه رنګې بل اگزامپل دی سپیکټیکلز یا ګلاسز چشمو ته ویل کېږي او د دې همیشه دوه طرفو ته موږ شیشه لګولي نو ځکه ورته څه وایو ګلاسز د دې سینګولر نه ها ځکه دا دواړه همیشه جوړی او داس یوز کېږي پینټس د همیشه د سر اس یوز کیږي دا خونی کنه چې یو پنسل کې واچي او د بل کې نه اچول بلکې دا دوانه پنسل یوز کیږي دا غیر نو زکه تک ویل کیږي پینټس arms ویل کیږي خیراتونو ته د سر همیشه اس یوز کیږي دا سنور ایگزامپلز هم زی riches means wealth د سر همیشه ای اس یوز کیږي د دې سنگولر په دې معنی سره نه دی یوز شوی point number 3 and that is the last point in this video هغه دا ده چې تاسو یاد ساتئ چې څه نونونه داسې دي چې هغه دی سینګولر خو اس ورسره یوز کیږي دی سینګولر خو اس به ورسره یوز کیږي لکه فار ایگزامپل داسې نه چې دا جمع وي خو سینګولري او اس ورسره لکه فار ایگزامپل میتھمیټکس ته تاسو وګورئ اس پکې دی فزیکس ایتکس سیوکس پولیټکس د ټولو کې اخر کې اس راغلی خدا سړي پلورل دي نه دا دی سنگولر نو دی سنگولر او اس په یوز کیږي دا یو ورډز دا به سره هم یاد ساتئ